بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. تېرو درسونو کې موږ چارټ ګروپس پوره زده کړو او د هغه په اړه باندې چې څومره اګزامپلس وو، تقریبا موږ 12 پورې اګزامپلس وویلې. دې ویډیو کې به انشاءالله نیو ګروپس وایو چې هغه ته وایي سپارکلاینز ګروپ، سلایسر اینډ هایپرلینک ګروپ. سره له مایکروسافټ ایکسل ته دا موږ سره سپارکلاینز ګروپ دی، دا سره فلټر دی او دا سره لینکس ګروپ دی. دې کې به سره اول لاین دی، لاین کالم او وین لاس. زه کولی شم چې سپارکلاین هغه لاین کالم یا وین لاس په ترو باندې هغه شو کړم. سپارکلاینز هم د چارټ په شان دی، دا موږ ته یو ډیټا، یو نومیریک ډیټا هغه موږ ته په ګرافیکل شکل باندې شو کوي. خو دې کې موږ سره درې ډولونه موجود دي، لاین کالم او وین لاس. خو دا په یو سیل کې کیږي، په یو خانه کې کیږي. چارټس خو موږ ته یو خپل یو فریم به راته راکړي، یو ډیزاین به راته راکړي، په هغې کې به راغله. خو دا موږ ته په یو سیل کې کیږي. زه ورته یم چې ما ته لاین شکل کې راته راکړه، لاین باندې ما کلیک کړه. زه ورته یم فار ایگزامپل دا زما ډیټا رینج دی تر نهم کویزه پورې، کوم ځای کې راوستل غواړي. زه ورته یم فار ایگزامپل دغه یو سل کې راته راوله، دا مې اوکې کلیک کړه، ما ته به اټومیټیکلي هغه په اړه باندې یو ګراف به راته راکړي چې تا فار ایگزامپل دې ځای کې زیاتې نمبرې وړي دي، دې ځای کې دي کمې نمبرې وړي دي. صحیح شو. کله چې موږ دغه یو سپارکلاین راولو، دې سره ډیزاین ټیب هم راځي چې همدغه ډیزاین کې موږ سره لاین کالم او وین لاس دې ځای کې هم راغلي دي. زه غواړم چې دغه کالم ته چینج کړم، کالم ته هم چینج کولی شم، وین لاس ته چینج کړم. فار ایگزامپل بعض وخت کې تاسو منفي نقطې استعمال کړي دي، منفي نمبر مو استعمال کړي دي، تاسو وین لاس هم ورته اخیستلی شئ چې کوم مثبت یې هغه به بر وي، چې کوم منفي وي هغه ورته لاندې وي. بل موږ سره ایډیټ ډیټا دی. دې کې اول نمبر آپشن څه شی دی؟ ایډیټ ګروپ لوکیشن اینډ ډیټا. زه ورته فار ایگزامپل دغه دواړه کې زه تغییرات کوم. زه ورته فار ایگزامپل هم ډیټا کې تغییرات کوم او هم دغه لوکیشن کې تغییرات کوم، نو ته به دا ورته راولې. که زه ورته نه زما سپارکلاین لوکیشن صحیح دی، زه غواړم چې دغه ډیټا کې تغییرات وکړم. فار ایگزامپل ما نه پکې اوبټین مارکس انتخاب شوي دي، ټوټل مارک نه پکې انتخاب شوي دي. دې لپاره به زه راځم ایډیټ سنګل سپارکلاین ډیټا باندې به کلیک کوم. زه ورته فار ایگزامپل دغه ډیټا ده یا دا ده یا دا ده یا دا ده. صحیح شو. نو اوکې به کلیک تاسو به اټومیټیکلی هغه باندې اپلای شي. همداشان هیډن ان امټي سیلز، دا خو موږ په چارټ کې هم ویلي دي. فار ایگزامپل بعضې سیلونه موږ هایډ کړي دي، هغه به راته پکې شو کېږي، که نه به راته پکې شو کېږي. ګیپس کې دې راته شو شي، زیرو کې دې راته شو شي، که نه کنیکټډ ته کي. صحیح شو. خو دا په لاین کې وي. بیا همدغه شان زه راځم فار ایگزامپل های پوینټ ما ته په دې کې شو، که های پوینټ ما هم راته پکې شو کېږي، خو زه به دغه لاین ته واړم های پوینټ. فار ایگزامپل لو پوینټ کم کمزوري پوینټونه دي، نیگیټیو پوینټ کوم منفي پوینټونه دي کې نشته دی، فرست پوینټ کم دی، ولینی پوینټ لاست پوینټ کم دی. که ټول شو کول غواړي مارکرز باندې به کلیک کړي. بیا همدغه شان ډیزاین دغه ته ورکولی شي. فار ایگزامپل دغه ډیزاین ورته ورکړه، فار ایگزامپل سپارکلاین ته کلر ورته ورکړه، دغه کلر راته ورکړه، دا راته ورکړه. فار ایگزامپل مارکر کلرز، مارکر کلر مطلب دا چې فار ایگزامپل نیگیټیو ته کوم کلر ورته ورکول غواړي، دغه مارکر څه چې کوم یو ګول ګول ښکاري، ټکي ټکي ښکاري، دا ډاټس په شکل کې. مارکس ته کوم کلر ورکول غواړي، های پوینټ ته، لو پوینټ ته، فرست پوینټ ته او لاست پوینټ ته. صحیح شو. اکسس باندې زه کلیک کوم. دې کې موږ سره جنرال اکسس ټایپس، دا موږ سره جنرال اکسس ټایپس دی چې کوم د عام نمبرز دپاره راځي. که ډیټس دپاره یې ښودل غواړي تاسو ډیټ ورته انتخاب کړئ، بیا دغه ډیټ دپاره هم کار کوي. پلوټ ډیټا رایټ لیفټ، لیفټ ټو رایټ راته کا، رایټ ټو لیفټ راته کا. صحیح شو که نه. همدغه شان ورټیکل اکسس ورته فار ایگزامپل تر کوم عدده پورې دا ماته اوچت شي. اټومیټیک فور ایچ سپارکلاین، د هر سپارکلاین لپاره دې ماته اټومیټیک وي. فار ایگزامپل بعضې لاینس داسې دي چې هغه تر 100 پورې عددونه په دې کې دي، بعضې دي فار ایگزامپل هغه کې تر 100 نه زیات نشته دی، بعضو کې 0 پورې دي، 0 نه زیات نشته دی. هر یو لاین ته به اټومیټیک راته ورکړي. که زه ورته چې فار ایگزامپل ټول دپاره راته سیم راغله، زه به سیم فور آل سپارکلاین ورته وایم، ټول دپاره به راته سیم راشي، چې کوم یو غټ هغه به راته کنسیډر کړي. که زه کسټم ورته ورکړم، دغه دپاره زه غواړم چې کسټم ورته ورکړم. صحیح شو. انټر د مینیمم ویلیو فور د ورټیکل اکسس. زه ورته یم هغه عدد یا هغه نمبر چې کوم د 10 نه کم هغه ته راته سپارکلاین مشو کو. که مې کلیک کړو وي دې کې 10 نه کم عدد نشته دی. که زه فار ایگزامپل دغه ته 9 ورته ورکړم، نو دې دپاره به هغه بیا نه شو کېږي ځکه چې دا 10 نه کم دی. زه ورته یم چې فار ایگزامپل دا 12 دی، دې ته به هغه سپارکلاین پوینټر به ورته ورکړي. او همداشان زه غواړم چې دا په دې ټولو باندې اپلای کړم، په ټولو باندې به دا راته اپلای شي چې کوم د 10 نه کم دی هغه به راته نه شو کېږي. بیا زه راغلم ډیزاین ته، فار ایگزامپل دلته راځم. بل موږ سره په دې کې څه شی دی؟ ورټیکل اکسس میکزیمم. دا موږ سره میکزیمم ویلیو ده. که اټومیټیک والی ټول دپاره به اټومیټیک شي، اټومیټیک به ورته راشي، خپله به کمپیوټر ورته خپله ورکړي. که سیم فور آل سپارکلاین مطلب دا چې ټول دپاره راته سیم راته راوله. صحیح شو. ټول دپاره بیا سیم وړوکې ډیټا یا غټه ډیټا اخلي. غټه ډیټا میکزیمم ډیټا هغه به ټولو دپاره یو شان وي. صحیح شو. که زه ورته راځي ورته خپله لیکم، کسټم ویلیو باندې به زه کلیک کوم او زه ورته یم چې 100 نه دې راته غټ نه اخلي، دا خو په خپله باندې 100 دی. نو زه به راشم فار ایگزامپل زه ورته یم چې ما ته 500 پورې دغه اوچت کو. که مې کلیک کو نو ټول به راته واړه شي. دلته مې فار ایگزامپل 50 ورته ولیکو، دلته مې فار ایگزامپل 10 ورته ولیکو، دلته مې فار ایگزامپل 15 ورته ولیکو. نو دغه شان به ما ته هر یو
په دغه شکل باندې راځي. زه ورته چې دغه ماته ګروپ کوي راته ان ګروپ زه به راشم ډیزاین ته دا راته ان ګروپ کا پس دا د منځ کې ان ګروپ شو دلته کلیک ور باندې کوم دا یو او دا یو په ګروپ باندې دي. زه غواړم چې دا واپس ګروپ کې کوم زه بلته کلیک ور باندې وکم چې کله مې کلیک ور باندې وکړو زه بلته راشم ګروپ باندې به زه کلیک کوم ګروپ باندې به زه کلیک کوم دا به اتوماتیکلی په خپل باندې ګروپ کې شي. همدغه شان زه غواړم چې دغه کلیر کما نو کلیر کې موږ سره دوه خبرې موجود دي. کلیر سلیکټډ سپارکلاینز چې کوم موږ سلیکټ کړی دی دغه راته صرف کلیر کوم دغه به راته کلیر کی که زه ورته نه چې کوم ګروپ جوړ دی کوم ګروپ دی هغه ټول راته کلیر کا زه به راشم کلیر سلیکټډ سپارکلاین ګروپ باندې به کلیک کوم دا موږ سره یو ګروپ وو دې باندې زه کلیک کوم دا موږ سره بل ګروپ دی. دلته راځم فار ایگزامپل ډیزاین ته دې باندې کلیک کوم کلیر سپارکلاین سلیکټډ ګروپ بس دا برته اتوماتیکلی خپل باندې کلیر شي. دا موږ سره سپارکلاین چې په اصل کې موږ ته ګراف راته راکاو. بل موږ سره پدې کې فلټر دی او فلټر کې موږ سره سلایسر دی. سلایسر منګور دا یا ساتي چې دا موږ په بایو ټیبل کې ویلې هم دی خو اوس به هم پکې انفارمیشن حاصلو. زه غواړم چې دا ډیټا په ټیبل ته کریټ کړم. زه به راشم په ټیبل باندې به کلیک کوم او دا اوکې باندې به کلیک کوم یا ټول به ته چیک کوم. اوس زه غواړم چې سلایسر ورته راولم انسرټ سلایسر دې کې زما نیم پکار دی او اوبټین مارک مې پکار دی اوکې مې کلیک کو دغه دواړې ماته راکو. بیا چې کله موږ سلایسر راول دې سره آپشنز ټیب هم راځي چې دې ته وایي سلایسر ټولز آپشنز کنټیکسچوال ټیب. زه دې باندې کلیک کوم او زه ورته چې دا ماته دوه کالمې کا دا هم دوه کالمې کا صحیح ده او دا به دې ځای نه ونیسي this one. زه ورته چې ماته احمد راته راکا احمد به راته راکړي. زه ورته چې فار ایگزامپل 16 نمبر والا راته راکا 14 نمبر والا راته راکړه دا به ډول کلیر کړم. 16 نمبر والا راته راکړه فار ایگزامپل 14 والا راته راکړه 14 والا راته راکړه فار ایگزامپل دا راته راکړه دا راته راکړه هر یو به ماته 1 by 1 په دې کې راکړي صحیح ده کنه. همدغه شان دا راته کلیر کا بس دا راته ډیلیټ کا دې باندې بیا کلیک کو چې دغه موږ سره د سلایسر کیپشن شو کې چې دا سلایسر څه نیم دی سلایسر سیټینګ دا هم موږ ویل فار ایگزامپل د موږ سره نیم دی ډسپلی نیم موږ سره موجود دی اسندنګ سورټینګ کې ډسندنګ سورټینګ کې ویژوال انډیکیټ آیټم وذ نو ډیټا سره دی شو آیټم وذ نو ډیټا لاست چې ډیټا سره هغه هم د پکې شو آیټمز ډیلیټډ فرام د ډیټا سورس کوم چې موږ په هغه ډیټا کې ډیلیټ کړی وي هغه بل شیټ کې موږ ډیلیټ کړی وي هغه هم د بدی کې شو کېږي د بچو ورته ولا کې صحیح شو. د لپاره به تاسو ورته په ټیبل ویډیو ورته وګورئ نو ان شاء الله دا ټول آپشن بس تاسو زده شي. دا غواړم چې دا ته چینج کوم دا چینج کولای هم شمه دا آپشنز ولې کار نه کوي ځکه چې اوس موږ سره یو سلایسر راغلی دی چې کله موږ ډېر سلایسر سره راوړو بیا دا کار کوي. بل موږ سره په دې کې سلیکشن پین دی سلیکشن پین دغه ټولې خبرې موږ په هوم ټیب کې کړي دي که نه الاین ګروپ وغیره خبرې چې کومې دي کالم هیټ ویټ ډېرې اسانه او ډېرې ساده خبرې دي. اوس زه راغلم شیټ نمبر 1 ته انسرټ باندې زه کلیک کوم دې کې موږ سره بل هایپر لینک دی هایپر لینک شارټکټ کنټرول پلس کې دی. زه غواړم فار ایگزامپل دلته زه هایپر لینک ورته راولم فار ایگزامپل مای فایل دغه مې ورته ولیکو چې دغه موږ میس ورډ کې هم ویلي دي. هایپر لینک باندې کلیک کوم کوم ځای کې ستا فایل پروت دی به راشم کمپیوټر ته فار ایگزامپل دلته رالم او دلته فار ایگزامپل پی ډي ایف نمبر فایل دیس ون دا مې ورته واخیسته بس یې کلیک او یس دا اوکې ماته به اتوماتیکلی هغه فایل اوپن کېږي. بس دا مې کلوز که زه غواړم چې دغه بیا کلیر کړم زه به هم ته راشم فار ایگزامپل کلیر باندې به کلیک کوم ریموو هایپر لینک بیا زه راغله فار ایگزامپل هایپر لینک باندې مې کلیک براوز پیجز دغه اوس موږ اوپن کړي دي ریسنټ فایلز دغه فایل نه موږ اوس اوپن کړي دي. پلیس ان دیس ډاکومنټ زه چې فار ایگزامپل شیټ 5 سره راته لینک پیدا کا شیټ 1 سره شیټ 2 سره شیټ 3 سره ډیفاین نیمز یا چې کوم سیلز ته موږ نومونه ډیفاین کړي دي یا شیپس ته موږ نومونه ډیفاین کړي دي یا ټیبل موږ لوستلی دي هغه ته موږ سره راځي. کریټ نیو ډاکومنټ نوی ډاکومنټ هم تاسو کریټ کولی شئ چې دغه سره تاسو لینک پیدا کړئ او همدا شان ایمیل ایډرس ایمیل سره تاسو لینک پیدا کول غواړئ تاسو ایمیل هلته ورته ولیکئ. که تاسو فار ایگزامپل یو څه سره لینک پیدا کړئ تاسو غواړئ چې هغه سره سکرین ټیپ هم ورته چینج کړئ سکرین ټیپ هم ورته چینج کولی شئ یا فار ایگزامپل زه رالم هلته او پکچر ته رالم فار ایگزامپل دغه پکچر ما ورته راوستو دا مې د کنټرول سره ورکوټی کړو. زه غواړم چې دې سره شیټ 2 لینک کړم زه به کنټرول کې پریس کړم دیس ون شیټ 2 سکرین ټیپ دلته لیکم فار ایگزامپل کلیک هیر to open sheet 2 دیشو اوکې دا کلیک چې څرنګه زه په دې باندې ودرېږم ما ته به څه ولیکي کلیک هیر to open sheet 2 بس کلیک sheet 2 به موږ ته اوپن شي صحیح شو که نه. همدغه شان بیا زه راغلم انسرټ ته فار ایگزامپل هایپر لینک باندې کلیک کوم دې کې موږ سره بلا دنیا خبرې نورې هم موجودې چې فار ایگزامپل اپ ون فولډر مخکې مې بوزه فار ایگزامپل براوز د ویب ته ما بوزه براوز فور فایل فار ایگزامپل ډیسکټاپ کې ډاونلوډز کې ریسنټ کې کوم ځای کې کتل غواړئ ورته چې فار ایگزامپل ما ته دغه راته اوپن کا صحیح شو دا مې اوکې کلیک کړو دا مې اوکې کلیک کړو بس سمپل کلیک سوري دا یو بس کلیک تاسو ته به اتوماتیکلی هغه فایل اوپن شي چې د هر یو فایل وي
صحیح ده کنه. ها هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره سپارکلاینز فلټر اینډ لینکس 3 ګروپس